E, nu știu, Solina, mă, ca cere de mă buașe dacă am prins, ne-a dat un banii te friuiesc, mă. Ca har nu le dam zadu, în dată și ID. O dă de cra. E, alhamdulillah. Da, de băgam ora ula bia. Și, tic șoa. Călea ce sar ora vebe pe ta ora ve. O ce vinze bio pe ta. Ok. Ali soș po. Că cere de uț să gna. E. Ude ce la matlab, ce ai dot așa de. Ce cere de vă să sol de poșo, că nu de vă sala. Bine de gona pișii. Da, hoci suc sat tau că ce ai nevoie să gona de vășu. Mișe del saravila gavalur sar curi bacai. Ful do pat mașii bacai. السلام علیکم زیام جی دلی شاہ تاسو ګوریه بن میډیا ډیر وخت بعد ریاض پارک ته راغلای او خالی نه راغلا زبردست شیمپو ماروړلی تیل ماروړلی نو زبردست مزاحیه پروګرام وکای دا ضرورین دو چې زه په 50 ولو کو دای دې سول جواب رو کو زدتا شیمپو او تیل ورکاو ٹھیک شو چې چا کی ما کیسه خوان روک کنه چې کی ملکر لټل لایک نه خو دا کیر تاړانک زیر و ورسی مو وا ګوري خو صبر و پکای سیو پروګرام تر پلا ګوري په تاسو مزاحیه پروګرام میسره وعلیکم السلام داس شاعر توشا نو چه سرنګ توشا ستر توشا ستوشا چا کچره میشت سے اغاشای وچی سو می پکړی و چې وې نه څه کنا زوی چې ګونه می وپکړی داس شاعر دی دا شاعر دی تر توشا شیمپو هوټل خالد شیمپو اندو خالد تل اندو کې ماتی دی دا سار دې کېم دا ان شاء الله دې پدانا خپل لري کنه زمزمې و نه مې دادې شي پدانا نشته تا تر تا وشه ماړه تو حیران چې کارون مت کړه دا ا مالش کې هوښه یاره هوښه قسم دای دې کوم شم پا دې کوم ته لا دې مې نه دې بیا څه دې تا وشه و تا وسه یا یو بیا ته ته پلا یاد دې کوم نه راخو بیا دا خو دا ستو خنجي چې زام نه غوي څه دې تا و یا چې را خوړه خبرو کا کېغه خواندرو کو بیا دې کوم بیا څه دې تا و یا راس یو مداخیا حدیث درته پېښ کا مزاحیا هو حدیث نه ته به اوس دا غاس یو اصول حدیث درته پېښ چې تاسو لار باندې کې زو حدیث درته بیان کړم مې چې دښې د پر ارغلی دا ته چې د الله پاک محبوب یای چې کیم ساړي چې مو په مت کې داس وکړل چې زه خوشاله کړل دي کې داس وکړل چې الله پاک چې خوشاله کو چې سکه الله پاک خوشاله کو دي جنات ته او چې کیم د کنه دغه وسنه کې کو را په مې ضرورت لري د الله پاک حاصلې پته شي د الله پاک محبوب په اتباع کې محبوب یې په اتباع کې او کزه داسې نه یي چې الله دې بنګونه سره چې مشته څه کلا شي ګډه کوي او دا الله بنګون دې مشته سره خوشول وي دا الله پاک مشته نه مشته سره خوشول کوي دا شي د پر ادغه وسنو کې د پر ادغه محبت ته پر انست ویلوړ دې د وسلم دې پر السلام علیکم مسکراحت او صدقه دو بل دې ډېر مننه کیمل کری دې په سکرین ګوري بار نه خنیر غلا بار نه غلا دا مول چې شمه تیرې دی رغ د پر لیدنه شلتا بار کې مال کری دی غته سپه غمر کوم می سو پرتا می دا پیل دا چې کیمه دکان اچ په خپل بل بچی دا تعلیم تربیت ور کوي او کیمه دکان خپل مزدری دا کو خپل چوټي دا بار بچ سره خوشاله پس کوي اله دا سیم پوا کرے تر وړي بارل مال کری ته خو دا غاسا ور کوم دی که سارینا نتام کری نیتام کری ګور اټم کری دا اونسا ای زو خوشاله اے نشتا سولینا مړه کچره د مپو واشه دا کمپنیز نه دا غون باندې ته فری ویش السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې سره وای کین زوی رحمان نامه د ټانک نه راغلای جی باندې ګل مزدی کری تا جی باندې ګل مزدی او مو کار سیخ کی ان شاء الله می جو انام در کای خو چه سوال جواب رو کې دا تا دغه سه ور کدا ول مادا دې ته اونسا سال شیمپو او تیل دې استعمال کا کچره رغزال نه کده رو سار دې ته کې بیا مشتا ګنټیو کا او کا پای دې درکا ٹھیک شو صحیح صحیح اسو حشولی ہے ورسا ہمارا خلاص یہ سو لینا ارسا السلام علیکم وعلیکم السلام خوش یار پتہ نہ وش دے رکا نا بس بس وی لوڑی ہے اسلام شاہ داسے شاعر تا اوشا اکثر شاہی چ گرما ویدا بولے کیری او دای چ گرما ویدا بی دای ٹنگیری خدا خو گوڑا ٹنگیری یا وا ٹنگیری ہاں ہاں نسا خود تو کس ما شاہی ٹنگیری یو بل شاہی اوشا بل شاہی ما شاہی چتا شاہ اوشا چ کیم شاہی مرا اڑوا دا گوڑا دو گوڑا نہ دو ہاں گیا دک جدو لی وا دنا میں پتہ کڑی او کس ول دے سایدا کو شیمپو بالکل نہ تملا ویری وا چھوا بیا دا مو تملا او بے رکھو او مو دے دنا پتہ اوکلا چا بل در بندے کاں دغه پتہ چوی چھ
سواب دے پکڑی چوی نچ سے سواب خود نہ کری کہ دایش گناہ دے وشے ارے را ہند شراب ارے زات شراب نہ بالکل نہ شراب گناہ دا چوت سے سواب دے پکڑی نا وا ہن زم زم اے بو سوچ پو کے چھاتا ورسی دم بالکل روشا تو سارا نشتا داجی دتا سالک شیمپو و سالک تیل بہترین پروڈکٹ دتا پ ویڈیو میں شو مغرے پاشے لگا اولے طریقہ پاخیر سے مکمل دیر ٹھیک شو کلا تے سار وڑا وے پتا وڑا وے اوچے وین جے بے پتا نو موشا نو مے زیت اللہ تے کیم زے وزیریو سیما واخ کے جے دا وشتون دے پریشی وشتون کو مے یارا سپورٹ وی سکول اکی جی او تکیری دنیا شاید ₹500 پاٹے دا کی ساؤکا چا کا کیم شاہدا چے خالی ہے تو بھی نے چے خالی ہے زوینا نا نا دا شامپون دو خالی ہے زوینا ایک وہ دا یو میلر دا چے خالی ہے زوینا دا شاہ تین خب ویری گوڈ خب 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 یو زوینا چے بیو چے یو تاوینا بلتے کھنا دے سارے بینی تو سے سویا یہ جدا صحیح کا دا تو سے سویا صحیح دا جتا اسے صحیح دا سوچ نہ نہ خب دے خب دے یارا کا سان دے اوچے لے تو اونسا دا کا واسے دا یوا سو پیا جواب ہے کہ نہ بعد مڑی نہ بعد دا بدا جوا دا دے کم چا دا سے نہیں جرس تیا دے دا سے کڑی کنا نہ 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 پداوے سر اوڑاوے او پداوے ہونا وینز ہے خیر رہی ہوتا بالکل وہ جوا خیب صدا یہ خالی بھی نہیں ٹھیک سوا سی وے نیک یو شروع بتا ہوں یا اوئے دا پر کمال بلا دیر کا ہوں چھ فاندو کا سر وچ عزت پہ کے سار اخری سڑی تو پہ کے سار اخری عزت پہ کے سار اخری سڑی تو پہ کے سار اخری دا مینا عجیبا دا مڑا خو پہ کے سار اخری آہ دا خود حالت چھ شیمایان پہ گلز بنی لو بہ وسی جنئی چھ شیمایان پہ غلطو پہ کے سار اخری نور دا محبت پتا وی سنو سکار نہ کیگی نور د محبت پتا وی زنو سکار نہ کیگی داس ملاشتہ چیلا سڑلای جنن راولی دا چرے دا دا چرے دا داس ملا پیسلا باد شه دا پیسلا باد پنجو پائیے کا بنی سائی ہے مجاری مجاری کلمہ دس دادو
چرتا تیرا کا لا الہ الا اللہ محمد رسول منا یاو کا منا نرسی منا ندرسی منا بے دیرے بے بل چانس دا کا اللہ مہینہ تیرا کا اللہ مہینہ نستعین کا نستغفر کا نگنو بن وی کا نتا کل غلے کا نسنے نئی کل ہے کو ولا نشکر کا ولا نفر کا لو سے دون موت گڑ باس رہے گا دو تو تو وایو سای ویر کو کتو سے سوئی ہے ویر کا نا ویر کا کا کی جوڑے ہاں خاکی جوڑے جی خاکی جوڑے جی خاکی جوڑے جی ہو کلمہ پترو کلمہ پترو پشہرے و پغازلے پدا وکارے ندیر کا ٹھیک شوہ دیم را کسی یا مواندیر دے دتا شیمپو کھوڑے کا تیل یو شای دیر کا تیل شای دیر ویر کا تیل ویر کا سالک کمپنی دتا تیل ملاو شل داو خلا تیل ٹھیک شوہ ایس وہ شولی ہے ٹھوکا ٹھوکا والا ٹھوکا مزدا ہونا یہ رسولا دریو دا رحمان بابا شیر دا رحمان بابا لو وچ دز دا راز و یار تما و یار رحمانا خغا یار با یار لری تا برس واکڑی نوڑی بدل کا والا تیل دا دتا شیمپو ویر کا بغیر دے اجازت نا رنگو شیمپو دے جوڑائی میرنا ہتو شو او امے دتا ملاو کر نیکسٹ سٹیپ سے میرتا روانہ دا ایوا جوڑا ستار سارا بل چتا ویر کا فری ہاتھ نہ چلے اقدر منے ویر سی وی ڈیل تر اپلا چے چار ایک زون سٹڑک میرو تا وی نا چکسو لڑانس چاو کو ایک تا وی وا شیمپو وی وا تیل تے سل کمپنی ملاوی دی دا خبر رے گا ہوندو خورے گے واڑے سارا کائی وکلا کلا وے دا شغلی خال کے تا دا شای ویر کائی پتہ چے فائدہ دے تا ویر کائی وستون بندے شغلی خال پھٹے دی ور اگلی السلام علیکم وعلیکم السلام قدر منے او خو ملی ڈر سا خو لے شو مو ویلی دا غاسے چ سیک چ زون نہ خو لا او بسی پر ڈانس بندے ایک تے ور گاون تھا مو ولی تو سو زون یہ خو لے کڑا دا دا وی چ شیر اوی ور کڑی اس دے کڑا تے لیا ہاں ور کڑی میں دی شادو چ بی بیا وی نہ چ بی دن کڑل ور نا کی سال نہ چ دربادی مزے تو مندی 16 چاو ہر بدا خزر وقت نن مزدگار مو چاو او چاو خپ کڑو خنا نا چت پا چاولے نہ پا کڑے کا سام دو کا وے چا وے چا اے وے چا خلق شرمی جی خنا پڑھ شرم وی ای کنا شرم خو شرب و خوستا ہاں خپا چ نہ شی غوا زل کی داس چ لڑ کی سرا خروب یہ گاڑ وڑے دم تو خود اس گرجے جی داس سرا خوشمان یہ نک ماتا چا بند میاں یہ موسوی تاویل مو دچ میاں پتایم غم جن پتایم میل پتا یم غم جل پتا پتا یم یا تو خو یای خان چا چابند میانی بخیر شو سلام خار شو لام او کس کریه تا کسا کس کریه کس کریه داد دشتے پر درو پر سامان اچھا داشم پودو سالک کمپنی جوڑا دو پداوے سار پداوے سار وینز ہے مشتا دا خالکی پہلا وے پداوے راوے دا غت رہی دو دے سالک کمپنی تیل دی اے دے دوڑے کی مت 500 ہوتا تے میں پتری دیر کلا پگڑا اول شاہ خبر دی ای گڑا اول دوسرے دے وختو پا مرزونو کی مبتلا خلق دا پارا یو اہم خوشخبری چه دا چا ویخته غورزی ماتی گی لویی گی نا دو سرون نیوی سر که خشکی یا خارخوی نو دا ویختو بیماریانو نا چوتکارا حاصلولو دا پارا سالک تیل او شیمپو استعمال که مینوالو دا دیر بهترین تیل دی او شیمپو دی پا ویختو که هر کسما بیماریان ختموی ویختو تا یو نوی کلا یو نوی رنا یو نوی زوانی یو نوی طاقت ورکوی ضرور یہ استعمال کرے او دینا فائدے حاصل کرے بجاید عاول عربی ما شاء اللہ ریاض پارک فی زین فی کل شباب یجی حین مکان مشان بی حشی زیاد فی اسمک مشان ما فی فائدہ فی سسٹم کلش خربان لیش عز کلش نجوان فی نفرات فی داخل في ورع يعني قدام يمين يسار كل في موجود يعني مشان دور
في احتياط ما مشكله يعني مشان ما في هذا شكل مجلس يجي وان فراش شباب مشكله زياده والله مودا سے ویل چھ پدارا بے خود پے یوٹ کیا نشل پے جگا کی سے پنگ ریو شو کا کدائی سے ویت ویٹ کے بنا پے نو انگلش سپیکنگ سر انگلش ناٹ انڈرسٹینڈ کین آئی ورک ان جرمنی اینڈ دے ار کم ناؤ ریاض پارک لائک اینڈ دس مائی سر ولی خان اینڈ ورک دبئی دبئی یو سر یا یا دس مائی متوا ماشاء اللہ فرام صادقیل بنو فرام بنوسی Okay, where are you this work? I'm Yeah, Arbi. Yeah. Yes, Arbi, English, no problem. Sim. Yeah, yeah. Aywa. Arbi Muazzez. Sure. Muazzez Arbi. Arbi. Yeah. Aywa, mashallah. Arbi, ma kalam fi arif bis sena kwais. Bin sakal. Wint arif Arbi? La. Ishtogal awal wain makan? Awal Dubai. 10 سنة وبعد عمان مسقط مسقط يعني مسقط والله نفرات معي يمشي معاتي ماش لا سيمتي مش بعرف هذاك ايوه لا ما شعتي بانو ميديا ديري شكور ياد كوي چونك ميجنان درياس بارك تا فاست تايم روغلي ما شاء الله انت حي خوان دي روكو ونز ونون دي بني سي دي خطك تي مروات تي وزير دي ما شاء الله دي دا الله تعالى بوت سوتي دا بارك تا الله تعالى بوت سوتي خو چونك يو خوص كون چه دانشه د تموشه لګي کامه کې مهرباني وکې تو سه چې بار ملکی نه تاسو کلا لوټ شسای نو تو سه ان نظام وکړ شسای چون کې تاسو ته بیا د خپل د زون احتیاط پاته ولګي د ما مروا وزیر اند دامه خانن راوړې د ماشاءالله مونږ د پارک ته راغلیو او ان شاء الله مونږ بیا هم نیکست ټایم تاسو ته راځي او دا تاسو دا پیغام شریکوم ورو چې تاسو د غلط نه خو انجای کوي ډولونه هم اتڼونه هم او غلط نشی تماشه د ویډ کې بوزي د غلط پریکټ ډیره مننه ثانک یو سو مچ امید لره پروګرام مې توسه خوشوای سالک پروګرام سپیشل سالک کمپنی چې هغه د سر تیل جوړای شیمپو جوړای نو هغه په واستا سره مې کړو نو توسه وی واخه برار وته لی چې ویس نه پلیټ خوښ وی نو نن والے به وکړل چې چا ته مې دا غاسه پښه ویر کړل چا باندې مې سوري نه وکړل چې ترې خواند رکو او چا په زړه سره زړه سرته ویلا مې کاول نو خواندا دا څه کوي پتا چې خال په ډېر سره ځکه نه شي یاره دا سولر توسا به ډېر کاو ٹھیک شو امید لره چې پروګرام مې خوښ ایم خپل ډېر خواندو نو خوسته کلا کلا به مشه ما خاده سه پروګرام نه توسه تر وړي نو مشه ته نه اجازه ته وړي نیکسټ پروګرام پر د وګونې سمایو څو تي پاکستان زنده باد